د همدې موضوع په تړاو د چارو له شنونکي اساق اطمر سره بحث کوو چې همدا مهال له جرمني نه د سکایپ له لارې راسره وصل ده. اطمر صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایم. په پیل کې غواړم وپوښتمه چې په دې وروستیو کې نړیواله ټولنه، ګاونډي هیوادونه او په ځانګړي ډول د سیمې هیوادونه په افغانستان کې د ټولګډونو حکومت یادونه کوي. څه فکر کوئ چې په دې وروستیو کې د چین ولسمشر او د تاجکستان ولسمشر هم په یوه لیدنه کې د همدې موضوع یادونه کړې ده؟ د ټولګډونو حکومت څخه د دوی اصلي موخه څه کیدای شي؟ مننه تاسو ته اولیدونکو ته سلامونه ونیکیلې. دغه تعبیرونه فرق کوي سره. خپله اسلامي امارت د ټولګډون نه یو رقم تعبیر لري، خلک بل رقم او نړیوال بیل تعریف لري. ستاسو په نظر باندې د نړیوالو تعریف څه کیدای شي له دې بحث څخه چې هغوی ورباندې ټینګار کوي؟ بله، زما عرضه ده چې خپل افغانان او نړیوال دا غواړي چې یو حکومت دې وي چې هغه پر قانون ولاړ وي، یعنی د قانون په مطابق، نه د سلیقې په مطابق. یعنی د قانون په مطابق د هر وګړي مسؤلیت او صلاحیت معلوم وي، او هغه کوم چې د هغه حق دی هغه ورته ورکړل شي د قانون په اساس باندې. یعنی کله چې موږ، یعنی تاسو پاس د نړیوالو قوانینو په اساس باندې کوئ چې د نړیوالو قوانینو په رڼا کې دا ډول حکومت رامنځته شي؟ یقینا. نه ګوري، یو خو نړیوال قوانین دي، یو زموږ خپل قوانین دي. یعنی موږ دننه په هیواد کې باید یو اساسي قانون ولرو، د اساسي قانون په مطابق موږ نور فرعي قوانین باید لرو. اوس ګوري چې موږ اساسي قانون ونه لرو، دا نور قوانین، د جزا قوانین، د ترافیک قانون، مدني قانون، د مطبوعات، دا ټول تکنی دي، دا ټول په هر هغه رقم تعریفیږي کوم چې د هر چا خوښوي. اطمر صاحب، یو خو تاسو چې یادونه وکوله، یو مثلا لکه داخل کې د قوانینو له مخې یا د نړیوالې ټولنې یا د سیمې د هیوادونو غوښتنې دي، ګاونډي هیوادونه په ځانګړې توګه چین او پاکستان په دې وروستیو کې پر همدې موضوع باندې دوی هم په خپله لیدنه کې ټینګار کړی، یادونه یې کړې ده. د دوی غوښتنه څه کیدلای شي د ټول شموله حکومت له موجودیت څخه؟ د ګاونډي هیوادونو تشویش دا دی چې افغانستان تر اوسه پورې یو دیفکتو، یو تورتوی سرپرست حکومت دی. دا خپله د افغانانو دپاره د تشویش وړ دی چې باید دلته یو هغسې یو حکومت رامنځته شي چې هغه پر قانون ولاړ وي، یعنی یو اساسي قانون ولري، یو مشروعیت ولري، دیفکتو نه یي، په زور نه یي راغلی. نو د هغه په مطابق، د قانون په مطابق، د مسلک او تخصص په مطابق اشخاص و افراد دی وګمارل شي او هغه نه د حکومت جوړ شي. گرچه دا به ډېر سمه خبره نه یي چې موږ ته چین دا خبره کوي یا پاکستان دا خبره کوي، ځکه هر هیواد ځان ته بیل نورمونه او بالاخره قواعد لري. اطمر صاحب، د دوی له دې غوښتنې یا پیشنهاد نه څنګه شو؟ مثلا ځینې کارپوهان په دې باور دي چې د دوی موخه د خپلو ګټو ساتنه ده، یا د خپلو ګټو لپاره کار کول دي، نه دا چې په افغانستان کې د یو پایداره نظام لپاره ورته خبرې کوي. څه فکر کوئ چې موضوع هم داسې ده که نه دوی نور څه غواړي؟ نه، دوی خو یو خو که تاسو غواړئ چې هر هیواد د نور هیوادونو د نفوس ځینې وژغوري، دا اسانه خبره نه ده. یعنی زه به تاسو ته دا ووایم چې په تېر جمهوریت کې دغه نفوس موجود و، د پاکستان و، د ایران و، د روسیې و، د چین و، د امریکا و. زمونږ ښه په یادېږي چې د امریکا اوکې به نه و، څوک به نه وزیر کېده. او په همدغه ترتیب د نورو هیوادونو، د ایران، او په دې کې موږ شواهد لرو او د دې شاهدان یو. یعنی اوس هم دغه هیوادونه چې په دې موضوع باندې ډېر ټینګار کوي، له بېلابېلو زاویو ورته راځي، د خپل نفوذ په لټه کې دي په افغانستان کې. دوی دغه فرصت ځان ته په لاس اخلي چې دغه خبرې وکړي. که موږ قوانین ولرو دننه په خپله هیواد کې، مشروعیت هم د خلکو نه اخیستی وي، اساسي قانون ولرو، نور قوانین ولرو، بیا د هیچ چا دپاره دغه زمینه او فرصت نه مساعدیږي چې دغه خبره وکړي. او بل خبره دا ده چې طالبان که دا خبره کوي چې
منګه د تیر نظامونو نه ترخه تجربه لرو. دا بیله مسله ده کله چې منګه ټول ګډونه وایي، دا په معنا د هغه فاسد و رشوت خور و خائن و هغه چا چې د ملت هستی و شتمني لوټ کړی د هغه بیرته راوستل او په قدرت کې نصب کول دا نه دی. اتمر صاحب، همدغه موضوع څنګه له یو له بله جلا کولی سو؟ مثلا ټول همدغه نارې وي، یو تعداد هغه خلک چې په تیر کې مثلا تاسو یادونه وکوله چې هغوی ښه بکګراوند نه لري، او هغه خلک چې د افغانستان لپاره ښه نیت لري، ممکن هغوی هم د یو بل تعریف له مخې دا موضوع یاده کړي. و څنګه کولی شو چې دغه ښه او بد سره تفکیک کړو چې څه ډول ټولګډونه حکومت یا یوه بېلګه یوه نسخه څنګه وړاندې کیدای شي؟ یو معیار خو خپله علمیت، تخصص او تجربه دی. زه د دې موافقم په دې باندې که ټول زمون کابینه د هزاره ورونو نه هیڅ مخالفت نه لرم، په شرط د دې چې په اساس د هغه لیاقت، تجربه او د هغه د پوهې پر بنسټ باندې راغلی وي. او همدغسې که نوري، که پښتوني، که ازبکي، که اماقي، که تاجیکي، دې کې مسله نشته. لکه چې پخوا نظامونو کې و، هغه د ظاهرشاه او د داود خان په وخت کې چې و، هغه ټول هغه کسان چې دوی رهبری کې راتلل، په وزارتخانو کې ګمارل کېدل، دوی ټول په تخصص باندې راتلل. او اوس هم هیله دا دی چې دغه د ملاشایی نه موږ اوزو. دغه خپله دغه نقص دی چې دغه ټول نظام د نظام واکې د یو ټولګي په لاس کې، دا نه د خلکو دپاره د منلو دی، نه د نورو هیوادونو، نه د نړیوالو دپاره.